د کوژاک په غره کې پر لوړو غولانو باندې موټرسایکلان پورته کوونکي دغه پښتانه تنکي ځوانان دغه خپل یو شوق بولي. که څه هم په دغه لوبه کې د دوی وژوند ته هم خطر وي، خو بیا هم دوی سره راغونډ شوي وي او بغیر ځان ساتونکي شیانو لکه د سر هیلمټ او د موټرسایکل ځغلوونکي لوبغاړو دپاره د پښو ساتونکي کوران دغه خطرناکه لوبه کې ښکیل وي او تر هغه ساعتو پورې خپل همت نه بیلي چې تر څو یې موټرسایکل د غونډې و سر ته نه وي خېژولی. چې کله دغه موټرسایکل د غونډې و سر ته وخېژوي، چې بیا کله کښته مخامخ د مځکې په لورې کښته کوي، هغه هم د خطر څخه خالی نه وي. خو دغه موټرسایکل چلوونکي ځوانان وایي چې دلته په چمن کې نه پارک شته او نه حکومت د دوی د لوبو دپاره څه قسمه میدانونه جوړ کړي دي چې هلته دوی لوبې وکړي، چې دوی د حکومت د بېغورۍ له وجې په دغه خطرناکه لوبه لاس پورې کړی دی. زما نوم محمد نسیم دی. نو بل ځای په چمن کې دی نشته، بعد هغه غونډۍ راپاد هغه سپېرې دوړې دي، پارک مارک دلته نشته چې موږ ورسو. چې اوس پارک وایي خو موږ به پارک و دی بل ځای لکړلی وای، چې سې شین ځای ولی موږ بس هلته ناست وای. دلته اوس موږ بل پر یوه خوا نشته، موږ پر کومه خوا ولاړ شو. دا خطرناکه کیل نه دی، دا خطرناکه کیل ستکه دا استاذ ځان خوشاده یم سکه د دې سره د مارک خطره تړلې ده. دلته شل دا غره کم سیوی دی نه دی بیا هم که وای بیا هم که څه چم وکړو بل ځای نشته چې موږ ورسو. زما نوم علي محمد دی. زه د غونډې دپاره په شوق راځم، سکوټر پورته کوم، شوکوم یې د دې بس پکنیک راوځو. بل ځای نشته په چمن کې، یو پارک نشته چې موږ ورسو، یو بل میلې ځای نشته چې ورسو. زه د حکومت څخه دا غواړم چې موږ له پارک را جوړ کړو، چې موږ ترتیب برابر شي، دا غونډې زموږ فارغه شو. سکوټر پورته چې هغې خوا را شوی چې په بل کې ومشلېږو غزار شي یار. دغه موټرسایکلان د غرو پر سر خېژولو لوبه کتلو دپاره په سلګونو خلک سره راغونډ شوي وي او د شاوخوا غونډیانو پر سرو ورته ناست وي او اکثره خوراکي شیان خوري. چې تر ماښامه دغه لوبه روانه وي او دوی هم ورته ناست وي او خوند ترې اخلي. خو چې کله یو موټرسایکل ګزار شي او څوک پکې خوړ شي، نو د ابتدایي طبي امداد دپاره هیڅ قسمه بندوبست هم دلته نشته. د ځوانانو د دغه لوبې او د دوی دپاره په سیمه کې د ساتیرې د ځای د نشتوالي په هکله د مرستیال کمیشنر ضلعه کلاودله چمن شفقت انور شاواني څخه وپوښتل، نو هغه اول وویل چې دوی دغه خطرناکه لوبه بندولو ډېرې هڅې کړي دي، خو بیا هم ځوانان دي چې د دغه خطرناکه لوبې څخه لاس نه اخلي. نوموړي نور وویل چې حکومت په دغه سیمه کې پار جوړولو اراده لري چې ډېر ژر به کار پرې شروع شي. نعمت الله سرحدي، وایس آف امریکا، دیوه ریډیو ټي وي، چمن.